انسان ته بواسیر د سده وجې جوړي کله چې د انسان ګټه بار بار قبض طرف ته ځي او خېټه یې بار بار سختېږي نو د هغه د وجې د هغه چې اخري کمه کلمه ده او د هغې سره کم رګونه دي کم ته چې وینز ویلی شي په هغه باندې پریشر راځي او د دې پریشر د وجې انسان ته بواسیر جوړېږي کم ته چې کانسټیپیشن ویلی شي کله چې د ده خېټه سخته وي یا کله چې د ده خېټه بار بار خرابېږي کم ته چې ډایریا ویلی شي یعنی پیچس ورته کېږي نو د هغه د وجې هم انسان ته د بواسیرو کېدو خطره وي او درېیم دا کله چې انسان ډېر زیات وزن اوچتوي د هغه د وجې هم بواسیر جوړېدی شي او څلورم دا څوک چې ډېره زیاته موټاپا لري د هغه د وجې هم بواسیر جوړېدی شي او پنځم دا هغه زنانه ته هم بواسیر جوړېدی شي کم چې بار بار حمل راوړي شپږم هغه انسان ته هم بواسیر جوړېدو چانسز ډېر زیات وي د چا په خاندان کې چې بواسیر وي او اتم دا څوک چې ډېر زیات ټایم په واشروم کې تیروي د هغه د وجې هم انسان ته بواسیر کېدی شي او نه هم دا چا سره چې بار بار انل انټر کورس کېږي د شا طرف نه نو د هغه د وجې هم د هغه کې بواسیر جوړېدی شي نو که چېرې انسان ته بواسیر جوړ شي نو د هغې په کور کې آسان علاج څه دی په دې باندې آلریډي ویډیو جوړه شوې ده نو د هغې لینک په تاسو ته په دې ویډیو کمنټ کې میلاو شي چې هغه هم تاسو دغه شان په پښتو ژبه کې کتلی شي او کچرې دا ویډیو انفارمیټیو د خپل فرینډ سره شیر کړو دغه شان میډیکل انفارمیشن لپاره زموږ سره اوسئ شکریہ.